السلام علیکم مینوالو. د لفظونو ښکلاګانې پاڼې له طرفه زیم سیرات افریدی د دمام سعودي عرب نه. د دمام سعودي عرب نه دا زمونږ لومبۍ هڅه ده چې د دې پاڼې دپاره یې موږ کوو او انشاءالله پر روان وخت کې به موږ د ښو شاعرانو ادیبانو سره مرکې او کلامونه هم ستاسو د نظر نه تیرو او تاسو به انشاءالله ترې خوند اخلئ. موجوده وخت کې ما سره عنایت شیخ صاحب ناست دی، نو راځئ چې د هغوی سره څه ابتدایي کلمات او د هغوی نه څه کلام هم واورو انشاءالله چې تاسو به ترې خوند واخلئ. عنایت شیخ صاحب. جی السلام علیکم. د لفظونو ښکلاګانې د ټولو همکارانو ډیره مننه او په خاصه توګه د سیرات صاحب چې موږ له راغلو او موږ له یې وخت راکړو او موږ یې د دې جوګه وګرځولو چې تاسو ته یې په سکرین باندې مخامخ کېنولو. ما سره خو یو څو شعرونه دي. اول به ته دا ویم بیا به سره یو غزل شریک کړم چې جدت منم چې شاعرۍ کې راغلو، جدت منم چې شاعرۍ کې راغلو، خو د ادب یې کړه خانه خرابه. او داسې خیالونه شاعر ولې راوړي، داسې خیالونه شاعر ولې راوړي چې یې د سره وي معنه خرابه. و شیخه ستانم دې بدنام شوی یاسې، شیخه ستانم دې بدنام شوی یاسې، و قسم دې ټوله زمانه خرابه. مننه مننه. و غزل مطلع عرض دو چې خپل حد کې اوسېږه په دنیا کې ته، خپل حد کې اوسېږه په دنیا کې ته، او چا نه مه یارېږه په دنیا کې ته. او زړه کې حسرت مه ساته د چا د مال، زړه کې حسرت مه ساته د چا د مال، او چا ته مه پسخېږه په دنیا کې ته. او لاس ته نور د هیچا ګریوان ته مه وروړه، لاس ته نور د هیچا ګریوان ته مه وروړه، او خپل واک کې اوسېږه په دنیا کې ته. مننه. و بل شعر دی چې تورو ته د سپین په نظر مه ګوره، تورو ته د سپین په نظر مه ګوره، او ښه ورته ځیر کېږه په دنیا کې ته. آخري مقطع دو سیرات صاحب چې شیخه ادب زوکا د یو چا په څیر، شیخه ادب زوکا د یو چا په څیر، هر چا نظارېږه په دنیا کې ته. مننه سیرات صاحب. یو ځل د بیا مننه کوو چې موږ له وخت راکړو او تاسې په راتګ باندې زه ډېر خوشحال شوم او دا چکر هم ډېر قیمتي شو. الله دې تاسې له دغې اجر ډېر کړي. ډېره مننه، ډېره شکریه. ډېره مننه مینوالو. دا و شیخ صاحب. انشاءالله چې پر روان وخت کې به تاسو سره نور ملګري هم مونږ شاملوو. فی الحال ځان اجازت غواړو. د الله په امان.